دوه شخصیته او سو شخصیته اختلالات یو عصبی ناروغي ده چې پکې شخصیت په دوه یا ډیرو جلاو برخو ویشل کیږي. کله چې یو شخصیت غالب شي نو بیا د وجود ټول چلندونه د کنټرول لاندې راولي. د دې نوم دی د پیژندنې ګډوډي. په داسې حالت کې انسان نشي کولای چې کوم تشخیص وکړي او د خپل ځان نه سو شخصیت اخیي. دا هغه شدیده رواني ناروغي ده چې د ګډوډ شویو افکارو، غیر معمولي چلندونو او ټولنیز ضد چلندونو لخوا ځانګړی شوی او دا یو رواني اختلال دی. په دې معنا څوک چې په دې ناروغي باندې اخته دی دوی حقیقت نشي درک کولای او وروسته بیا پوهیږي چې څه پیښ شوي دي. اوس مهال دوه شخصیته ناروغي درملنه نه لري، مګر د درملنو سره کولای شو ناروغي را کم کړو او په ورځني ژوند کې فعالیت کولو سره هم کیدای شي چې د ناروغ په حالت کې بدلون پیدا شي.